ما ته اوس هم یاد شي زمونږ کچه غوندې کوټه وه ما ته اوس هم یاد شي چې وسیلې شوه ما به وې چېرته را پرې نه وځي زمونږ یو ماته دروازه وه ما ته اوس هم یاد شي د پیوندونو پکې شمار نه و یقین دې کېږي زما د مور یو لوبټه وه ما ته اوس هم یاد شي ډېر خیار دا شعر بیا ووایه ډېر ښه شعر شمار نه و یقین دې کېږي زما د مور یو لوبټه وه ما ته اوس هم یاد شي د سقاط پیسې نه وي مولیان ورله نږدې نه راتله زما د پلار چې جنازه وه ما ته اوس یاره دا بیا ووایه دا شعر هم بیا ووایه د سقاط پیسې نه وي مولیان ورله نږدې نه راتله زما د پلار چې جنازه وه ما ته اوس هم یاد شي د وړې خور مې د دارو د لاسه ساه ختله عجیزه غېږ کې مې پرته وه ما ته اوس هم یاد شي ډېره مننه څوک زما د بېوسۍ درنه مثال غواړي ته ورته وایې د ګنډلو ستن په سوال غواړي بچي مې هم زما په شان په ثقافت مین دي ما نه د کور په منځ کې بیره غواړي ټال غواړي زما د زړه په غوښو سود د اشنا چرته کېږي ما نه بنګړي غواړي پیزوان غواړي رومال غواړي د محبت په سلطنت کې شریک شوی رقیب ما نه د یار د دیدنونو انتقال غواړي په تور سحر له کوره وتی بدنصیب عاجز په پردي کلي کې دیدن د کلیوال غواړي مننه او تحفه راله جانانه د سپرلي ځان سره راوړه تحفه راله جانانه د سپرلي ځان سره راوړه زما د سپینو لیچو له بنګړي ځان سره راوړه زما باڼه د وخت لږو وښلي دي روغ نه دي چې دا ځلې راځې نو سپینني ځان سره راوړه چې څوک مو په رڼا پسې لېږلي وو یارانو دې ښار ته خو تیاره هغه سړي ځان سره راوړه د تورو تمبو شاته شپو بلها رنګونه راوړل د تورو تمبو شاته شپو بلها رنګونه راوړل د ډېرو زنځیرونو ازادي ځان سره راوړه د تورو تمبو شاته شپو بلها رنګونه راوړل د ډېرو زنځیرونو ازادي ځان سره راوړه د خلکو هسې ایښي وو لاسونه په غوږونو زما د چغو څومره خاموشي ځان سره راوړه زما د چغو څومره خاموشي ځان سره راوړه د ښار اوبه پیکه دي چې راځې نو خپله جزله د ښار اوبه پیکه دي چې راځې نو خپله جزله اوبه د خپل کچه کور د منګي ځان سره راوړه مننه د ښار اوبه پیکه دي چې راځې نو خپله جزله اوبه د خپل کچه کور د منګي ځان سره راوړه چې مې رهي رهي څادر له راځي نه دې راځي اوس چې زما په مرګ اختر له راځي نه دې راځي زما چې پورته شولو کټ د جنازې ملګرو اوس که هغه د بلې سر له راځي نه دې راځي زما چې پورته شولو کټ د جنازې ملګرو اوس که هغه د بلې سر له نه دې راځي رڼا د امن که راوړلې شي نو ډېره ښه ده دا ورته ووایې که شر له راځي نه دې راځي اوس پکې خلک د بارودو سره لوبې کوي اوس پکې خلک د بارودو سره لوبې کوي که پېښور ته څوک چکر له راځي نه دې راځي اوس هغه ځای کې د چینار په ځای کې کر ولاړ دی که څوک ګودر ته مازدیګر له راځي نه دې راځي خلک د کاڼو دي عجیبه په چا زړه رسېږي که سویلې د شونډو سر له راځي نه دې راځي مننه که ښه دی که ښه نه دی ستا روزګار د بنجاري که ښه نه دی ستا روزګار د بنجاري ته څه خبر یې څومره مزېدار د بنجاري راتاو درنه د ښکلو سم بازار د بنجاري راتاو درنه د ښکلو سم بازار د بنجاري ته ښه یې چې په خپل زړه د اختیار د بنجاري د چا چې مونږ یو نظر لیدو پسې ړانده د چا چې مونږ یو نظر لیدو پسې ړانده د هغه خلکو تا ته انتظار د بنجاري د چا چې مونږ یو نظر لیدو پسې ړانده تا ته انتظار د بنجاري او یو څو د دنداسې ډکي او مات بنګړي پراته دي تیر شوی چېرته اوس اوس په دې لار د بنجاري مننه او یو غزل بل دی چې د خلکو که ساتلي دي سیالو له میخه کې
د خلکو د خلکو که ساتلي دي سیالو له میخه کې مونږ ټول عمر خرڅ کړي دي دارو له میخه کې د خلکو که ساتلي دي سیالو له میخه کې او مونږ ټول عمر خرڅ کړي دي دارو له میخه کې زمونږ د حیا او د غیرت که داسې حال وي زمونږ د حیا او د غیرت که داسې حال وي کیدای شي چې څوک راوړي دي سړو له میخه کې زمونږ د غیرت او د حیا زمونږ د حیا او د غیرت که داسې حال وي کیدای شي چې څوک راوړي دي سړو له میخه کې ډېر ښه دی زما د قام د میندو بېوسي هم د لیدو ده زما د قام د میندو بېوسي هم د لیدو ده ازغونه یې جوړ کړي دي بچو له میخه کې ډېر ښه دی مننه او هېڅ درد زما د سیمې د زلمو اواز کې نشته هیڅ درد زما د سیمې د زلمو اواز کې نشته راټول کې د وطن د ترانو له میخه کې نه بل په مری غلی شي بیا خور سوره کې ورکي نه بل په مری غلی شي بیا خور سوره کې ورکي ساتلې پښتنو د دشمنو له میخه کې ډېر ښه دی عاجزه نزاکت د ښایستونو یو په دوه شي نږدې چې کله راشي آینو له میخه کې ډېر ښه که چاله لرا نه که اهمیت لکه کابل الله را را کړی دی همت لکه کابل دا ستا د روسي سترګې او بڼو لویره یاره دا ستا د روسي سترګو او بڼو لویره یاره په زړه کې مې خور شوی دی وحشت لکه کابل پښتون مې رالوی کړی دی همدا زما ګناه ده پښتون مې رالوی کړی دی همدا زما ګناه ده په هر سړي مې بدلېږي صفت لکه کابل مننه پښتون مې رالوی کړی دی بس دا زما ګناه ده په هر سړي مې بدلېږي صفت لکه کابل عجیزه پېښور ومه په مینه پوهېدم عجیزه پېښور ومه په مینه پوهېدم د خلکو به